السلام عليكم. طيب في جو الروغ وسيد اللي سباك شروكو. بسم الله الرحمن الرحيم. بنن درس كير عدي چو التو وايج تش لكل دي وادا دي اللي بارا چه صفر لرون كي عددونا پا آساني سر ازار پرائي شو لاندي مثال پر نظر كي نسو. نموز پا دي درس كي وزيدا كو چه سنگ صفر لرون كي دوارا كمي عددونا پا آساني سر چش كو زار پرائي شو. ودا آغاد المثال را کردی را زيدا مثال لو كورو. وي لمرأي مثال يعني دا مثال چې دی لومړی حالت په دوه طریقه تا کولای شي ضرب کړو. ښه، اول حالت خو دا دی، دا اوږده طریقه ده چې دلته نشته سوې ده. اول چیز کو اول صفر د یویز خانه بیا هم ضربو په څلوېښتو کې، بیا د لسیز خانه په څلوېښتو کې ضربو. ښه، صفر په صفر کې ضرب په صفر راځي، صفر په څلورو کې بیا هم صفر راځي. درې چې ضرب صفر صفر راځي چې دا د لسیز په خانه کې مشلی دي، صحیح دي. دا مثال دا جواب چې راغلی دی، دا جواب لسی تر خانې لاندې مو صفر کښلی دی. درې په څلورو کې څو راځي؟ دولس راځي. اوس دواړه سره جمع کوو. دلته راغلی صفر، راغلی دی صفر جمع صفر صفر دی. دوه خپله کاږو چې چې نشته چې سره جمع کړو، او یو هم خپله کاږو. نو جواب یې څو راغلی؟ جواب یې دولس سوه راغلی دی. په دوهم حالت کې چې په دوهم حالت کې وایي، وایي په دې حالت کې د عددونو صفرونه په نظر کې نیسو، یوازې د درو او څلورو رقمونه یو له بل سره ضرب کوو. یعنی دلته وایي د دې صفرونو په هغه څه په یادوو یا په نظر کې نیسو، یوازې څه شي کوو؟ هغه عددونه چې دي درېو عددو څلورو عدد سره ضربوو. درې چې ضربې څلورو چې ضربې درې کوو، دولس راځي جواب یې، صحیح دي، جواب یې دولس راځي. بیا د ضرب د دواړو اجزاو د صفرونو په شمېر صفرونه د ضرب د حاصل مخې ته لیکو. اوس چې مو دولس ته ولیکله، بیا ګورو څو صفرونه چې د دواړو نه دغه عددو د دواړو د دوه رقمي عددو دوه دانې چې دي هغه دوه دانې دي، یو صفر دوه صفر. دلته هم لیکلي دا یو صفر، دا دوه صفر. کله چې مو څلور ضرب درې کړه، دولس راغله، صحیح دي. بیا چې کو هغه صفرونه د دواړو د دو شمیرو یا حسابو یې د دغه ضرب موږ چې ولي څلورو درې چې موږ سره ضرب کړه، دولس راغله، دې یو مخ ته ږدو. نو چې حساب کړو دوه صفر راځي، دوه صفر چې مخ ته کښېږدو څو راځي؟ دولس سوه راځي. نو که تاسې دغه طریقه وګورئ نسبت به دې طریقې ته، دا چې دی دغه طریقه چې ده ډېره اسانه ده. نو هر وخت که تاسې ویني چې دوه رقمي عددونه یا درې رقمي عددونه چې صفرونه لري، هغه صفرونه حساب کړي، یوازې عدد چې هر شی یې در صفر چې ډېر وي هغه سره ضرب کړي، نور تاسې کولای شئ چې دغه صفرونه حساب کړي، بیا یې دا مخ ته شکې کښېږدي. لکه په دې حالت کې نو خدای دې وکړي چې دغه د صفرونو د اسانه طریقې ضربول تاسې زده سوي، کومونی زده سوي، بیا دا ویډیو له سره وګوري، او موږ به په آینده کې پر دې باندې پوښتنې هم یا مثالونه هم نور هم ورکړو. نو تر بل درس پورې د خدای په امان. السلام علیکم.